حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مانی شکل ایمان نور حضرت ابو بکر صدیق دارا پیغمبر علیہ السلام دیر نزدے مرگر دوستانو تقریبا اما کم کرمہ کی اوزے بگر دے دل نو شکل نبی علیہ السلام تا اللہ نبوت ورقی یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر وسیابک فطوہر ورجز فہجر نرم بے دا دعوت حضرت ابو بکر صدیق لور پسلو ابو بکر ما تخو اللہ نبوت راک وإذا خدای رسولا بالکل پتا زم ایمان دے تا منم تو دا خدای پاک رشتونے پیغمبر بے دست دلیل نا او بے دست حجت نا پتا زی ایمان راولا و اصل دنے او تپوس کو کہ دا نبوت او دا پیغمبر ایسا دلیل شتا کنشتا ما خو ایمان راولا دا تپوس دیلا نکو میں که دلیل خیر ایمان راولا مو که دلیل نخی ایمان نراولا نا دلیل نا بغیر میں ایمان راولا څه دلیل هم شته که نشته. نو حضرت ابوبکر صدیق فرمایي چې یو زمانه مخکې ډېره موده مخکې زه په یو سفر تللی وم. نو په هغه سفر کې یمن ته تللی وم. په یمن کې یو شیخ و او از د یو قبیله د هغې قبیلې اوسېدونکي یو بوډا سپینګیرې سړی و او د پخوانو کتابونو عالم وایي چې داسې ما ته یې کوس پاس وکتل وایي ما ته چې ستاسو نوم دی نوم یې فلان کې د پلار یې څه نوم فلان کې د کم ځای د فلان کې کوي قوم دې څه دی فلان کې وایي ما ته وایي ته راخېټه راته لګاو خای وی ما ته چې ستا زما د خېټې سره څه کار ده وایي چې زما پکې یو غرض ده وایي سلمن مې ورته اوچته کړه او خېټه مې وله وخوړ نو د ده په دې خېټه دلته کښې یوره کوټې غوندې داغ وایي لمن دې ښکته کړه وایي ما ورته وایي چې زما دا خېټه دې وله وکتل وایي هغه سړی ما ته وایي چې زما لومبۍ په تا نظر پرېوتل او ته مې ولیدې نو زما شک پیدا شو د اخرې زمانې پیغمبر به خدای پاک دنیا ته رالېږي او دا هغې پیغمبر د راتلو ورځې نږدې دي هم ډېر ورځې دي ډېر ورځو کښې پیدا شوی دی نه پیغمبر شي پیغمبر کېږي وه ډېر ورځو کښې پیدا شوی دی او پیغمبر کېږي نبوت به ورته میلاوېږي د هغې اخرې زمانې د پیغمبر چې څومره صفتونه دي هغه مونږ سره په کتابونو کښې لیکلي دي د هغه د ملګرو صفتونه مونږ سره په کتابونو کښې لیکلي دي نو د هغه یو خاص ملګری به او د هغه د وفات نه پس به د هغه خلیفه او جانشین هم وي نو دا هغې خلیفه او جانشین چې کوم صفتونه زمونږ په کتابونو کښې دي هغه په تا کښې راته ښکارېږي هغه ته نو ته تا له خوشخبري درکوو چې ته به د اخرې زمانې د پیغمبر نږدې ملګری به په هغه به ایمان هم راوړې او د هغه د وفات نه پس به ته خلیفه هم تا کښې ټول صفتونه مونږ ته وکتل معلوم هم کړل او ستا په خېټه دا داغ چې دی دا هم ستا یو نښه ده وایي دا خبره تېره شوه او زمانه پکښې وړې ده نه د ما چا ته وی او نه ما ته چې وی خبره خلاصه شوه نو چې کله مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت دعوه وکړله او ما په ایمان راوړه نو صاحب ما ورته وایي چې زه خو ستا پیغمبري منم او بې دلیله مې در باندې ایمان راوړه دا نه چې ګنې که دلیل خیر ایمان راوړم او که نه خیر نه راوړم نه بې دلیله مې ایمان راوړه خو صرف یو دومره خبره ده چې ستا د نبوت څه دلیل شته راته وښه وایي نبی علیه السلام راته وفرمایل چې او زما د نبوت دلیل هغه ټکې و چې په یمن کښې د از هغه بوډا سپینګیرې سړي ستا خېټه کتلې وه او ستا په خېټه یې کوم داغ لیدي او تا ته یې کومه خبره کړې وه دا زما د نبوت دلیل دا یو معجزه وه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په ایمان راوړه ایمان نه پس مقابلې شروع شوې عموما د حق او د باطل مقابلې وي د نبی علیه السلام سره خلکو مقابلې شروع کړې صحابه کرامو سره یې مقابلې شروع کړې او بیت الله چې کوم د الله کور دی د هغې نه ګیر چاپېره چې دا کوم مطاف دی دا خلک چې تاویږو طواف کوي درې سوه شپېته بوتان پراتو په کښې خلکو چې به طواف کوو په بوتانو باندې به یې لاس کېښود او تاوېدلې نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نیغ راغی او د بیت الله په خوا کښې ودرېد او اعلان یې وکړ اے خلک واورئ زما د اعلان زه له دې خبرې ګوۍ کوم چې الله یو دی او الله له شریک نشته اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله د دې خبرې م ګوۍ کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی دا اعلان مې خو چې دا اعلان مې وکړ نو فورا کافر راغلل او راباندې غوټې شروع کړې او دومره او چې بې هوشه شو اوس یو سړی راشي زمونږ په دې جومات کښې زمونږ د عقیدې خلاف اواز کوي مونږ به جمدې پرېږدو دقرنګې دا هم د هغوی عقیده وه د هغوی د عقیدې او د هغوی د خدایانو خلاف خبره وه بیا راغوړ شو وی وو خو حضرت ابوبکر صدیق خو د یو شریف خاندان سره تعلق لره داسې عام سړی نه پرېوت بې هوشه شو چې بې هوشه شو صاحب
راغد قوم خلقه قدر دل او قسمونه اخوالل وي ابو بكر واهل الشوه او قدا ابو بكر مرشو كنا لدى بدل بموند ابو جهلنا او دفلان كنو دفلان كنو بدا بدل بيبا كسر قرم سر قرم او دي سيبا بيهو شاش قولتا يو او داغ زمانه چه كم علاجو اغي شروع قواتا لگاری علاجو لقیو دی دقا دی بیوش پروت موری رالا ناس طرح ورطا جاری او دی بیوش پروت او داس کارو شو چی یو طرف تم توری رووتا لی بل طرف تم چی دمون سری ولی ووتا دا خودار چا خپل دین دی خپل مذب دی سوک سکی کئی با ستاسو کار سری چی تاسو دیو طول ارواز تیر شوا او چی کلا ما خام شو ما خام نو هذا دي ابو بكر صديق او دايا وخبر اوري كم وقت ندقى اواسط النبي عليه السلام والسلام ولا خجوك پیغمبر عليه السلام خود ليل وقوم تأثر تعلقه لين مضبوط نسبه ناغتا چاغق نشکوله دي غريبه وها اجي كلا دي ما خام پا هوش كرار كنا افترگي اغارون نو يوب الله غي مبارك اوارك شو شو مبارك شه سالي بچ جول مور امرالا طول خاندان خلق امرالل خوراكون ولا پخ کرده او یو بالله مبارک بات شروع چه مبارک شه صلیب بچه او چه ده سنگسترگی او غلوانی نو دی لنبی تا پوز کئی وی خلقا وی پیغمبر علیہ السلام سال کده وی لاغا اللہ تا ہوا بس اچه سمر خلق و سر ناس تو ده خلق و هم در دیوا طول تی روان شو وی سلیا من سر استاغم دی او ده چه ده برکتا چه دیوالا خوالل ده چه ده برکتا چه بیوش شو بیار آغا تا پوزو نکه نصر حمدر دیوا وجه ده نبی علیہ السلام نمی واغشت نفارن تروانش مورت یه بچه ده غیلق دلاسه خطاعت دمر تکلیف رسید او ده تسکه آن ده نرمالوه ولا پخکلی و ده اخرى لکه سار ده ته بهوش پروتی وینه در نبیگی چه وجود دی برابر شی لگرم شی ورتوه موره زمان ده پاغ ازاد قسمی که ده پیدا کرن تر سوچ ما ته ده پیغمبر علیہ السلام حالت نی معلوم شو چه ده جب علم ده خوراک رو نلو ما تا شاوه زر ما تا اللہ که چه نبی علیہ السلام سنگر ولی پا ما چه کلا گزارونا که دلا ما سر ولار و سنگر موری و طبی بچی منگ تس خبر یود آغانا ویلار شد امی جمیل نتا پوسو که حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خور وا او دی وقیر حضرت عمر مسلمان نلی کافر دی وش راغی نتا پوسو که نو چی دا کم با مسلمان و دی بڑیر پٹو دا بغاق نکو چی دا مسلمان انکی ال بیوی خوبیا بخلق وو او نبی علیہ السلام با صحابو تاوی چی گوری مسلمانان بزان بلکل پٹ ساتے چا تا چیلو نوائی ناموری پا مند لارا دا حضرت عمر خور پسی ام جمیل پسی ام جمیل تراشا او چیو تا پوستا نکوم سوے ویر لماز وید ابو بکر او اگر کافر سار دے خلق و کافر خوبتا مو یقی خوبتا نی سار دے قوم والد او طولو دے پا بے ہوشے کی تجا کس پا ہوش کرا او سغد محمد تپوس کے صلی اللہ علیہ وسلم نو اغم و تعلق و منتا پتہ نہیں لیکن تیرا تو خولے یہ توش الاغین تپوس کے نو تا تک الاغس معلوماتی نو ما تو آئی دماغ زویرے اور وراد خلی لنو آغیزان ناغرد کر وی کم محمد دخو محمد دخو پی جنم صلی اللہ علیہ وسلم او کم ابو بکر دخو ابو بکر امنا پی جنم زانی ناجانا کہ پدی خال چیسے نچے کہ دا چا کافر را لے گلے زما معلومات دو کی ایمان و بابان تسوک ضرر مرد سے زخو نا آغا پی جنم و نا دے پی جنم یہ روی زی چیزو چی تا دونا دخپل زوی خبر او کنزب لار شم ستا زوی بلب اگورم چی سنگ گا دے اسی بس اگر لار شم نا انا ستا زوی پی جنم و نا دا بل کس پی جنم چی ستا زوی گا دے نا چو سر داروان شوا آغا دا تیبو بک اخو یو بل پی جن دل کنن مسلمانان تو تیو کتن پا جرا شوار ایل آغا پا مخ داوی نیو کتے پدی وجود داوی نیو کتے پدی لا سن داوی نیو کتے پا جرا شوار نو حضرت ابو بکر صدیق وقت اشارہ کو دیکھ وانا شاہ وقت اوی دا نبی علیہ السلام حال لاتا وانا نو دیو تا وی چی دا خلق چی والا دا وی خیر دی خلق پری دا وی پا خیر دی بلکل وی کم دے دے وی دار ارقم کی دے صفا سر خواک کیو کورو دا ارقم بیلی بی ارقم رضی اللہ عنہ وی پا دار ارقم کی دے مورو تی بچی و سورتا پتا ہو لگی دا کنا انا دا خورا کو خورا وی نا موری چی پا دی خپل استرگو میں نبی علیہ السلام نی دی دے نو لد تسلی دا مانا کئی الا با من لد تسلیم کی جدا نبی علیہ السلام پا دی خپل استرگو باندی ہوئی نا الا وی ما پاسا وی نو سیب پیسو شپدا اسو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے ورسا او پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ مخبل و مرگرو علت دے ناس دے او پدر انتظار دے نبی علیہ السلام ہم اس خبار صحابہ نشی پر ایک ہو دے کہ روزی خود اشمیر لس دولو کتا صحابہ کرام دی خلق کی وجلی ورہی ورطا پجلاش
او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرتبہ جواش ہوئے زان تیرا نزدے کرا ترغانے باسا حضرت ابو بکر ویدہ اللہ رسولہ قسم دے چھتا می اولی دے طول غمون ملال الخطر شو باس اس خوشحال ہے اس میں ذرا مطمئن شو ذرا میں خوشحال شو اس پروان اس نشن داغ خلقو مخی حال تاو بورا اسی حالت تاو بورا مخی بیلون جن دیکھا کھولے مخی داغ خلقو ڈاکی با کھولے مخی جوارے با کھولے مخی بے مسلمان تا ضرر رسو مخی خدای یو نمانا لیکن چکل ایمان روڑو پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذرا مرگو کیا لالا او دا نبی علیہ السلام سرے خدمتون اپرل او دا نبی علیہ السلام مبارک استرگی پہ لگے دے زمان قسمی اغا شخصیات تری جوڑ شو کہ تر قیامت پور بلا ہوئی مثال چکتا پیدا نیشی زانونا بے قربانون پا پیغمبر علیہ السلام قسم دے زانونا